چې تراغلی جهالت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو چې تراغلی جهالت. قدرمنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپېڅلي نصیحتو خپرونې ته په دې هیله چې دا خپرونې تر پایه پورې واورئ او پوره ګټه ځینې واخلئ. مسافر ځي په میدان کې بریالی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د سرور کائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحتونه. شپږویشتم نصیحت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دی: څوک چې د الله په نوم له تاسو نه غوښتنه کوي نو تاسو یې هغه ته ورکړئ. که یو فقیر او یو مسکین یا ځینې نور کسان تاسو د الله په نامه ستاسو نه غوښتنه کوي نو تاسو هغه ته وکړئ. ابو داود د حضرت جابر رضی الله تعالی عنه نه روایت کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: څوک چې د الله په نوم له تاسو نه پناه وغواړي نو تاسو پناه ورکړئ. څوک چې د الله رب العزت په نوم درنه غوښتنه کوي تاسو هغه ته ورکړئ. همدارنګه څوک چې تاسو ته د میلمستیا دعوت درکړي د هغه دعوت او بلنه ومنئ. څوک چې نیکي در سره وکړي بدله یې ورکړئ او که بدله یې نشئ ورکولی دومره دعاوې ورته وکړئ چې ستاسو په فکر نور مو د هغه بدله ادا کړې وي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت دی مسلمانانو ته. څوک چې د الله رب العزت په نامه ستا نه غوښتنه کوي که دې وس او توان یې ورې کړه که وس او توان دې نه وي نو ښه خبره ورته وکړه تر څو هغه ستا نه وګرځي خوشحاله ولاړ شي. همدارنګه که څوک د الله په نامه ستا نه پناه غواړي ته هغه ته پناه ورکړه. د خلکو د ظلم د وحشت او د بربریت نه یې وساته. که څوک د میلمستیا دعوت درکړي بلنه درکړي تر خپل وس او توانه پورې د هغه بلنې ته اجابت وکړه ورشه. او که چا در سره نیکي وکړه کوشش وکړه چې د هغه نیکي بدله ورکړي او که د نیکي بدله یې نشي ورکولی نو د هغه د نیکي په بدله کې ته د هغه لپاره د الله رب العزت نه بخښنه غواړه. د هغه په حق کې ته دعا کوه او ستاسو هره غوښتنه چې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه دې د الله په نامه او د الله نه غیر د جنت د بل شي سوال مه کوئ. د الله په نوم غیر د جنت نه د بل شي سوال مه کوئ. لکه ابو داود د حضرت جابر نه روایت کوي رسول الله فرمایي: لا یسأل بوجه الله الا الجنه. سوال دې نشي کولی د الله په واسطه له جنت پرته د هیڅ شي. نو د الله په نامه باید د جنت سوال وشي د بل شي نه. اوویشتم نصیحت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دا دی چې تاسو سورې فاتحه یعنی الحمدلله ډیر تلاوت کوئ. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سورې فاتحه د هر مرض لپاره شفا ده. سورة الفاتحه شفاء لکل داء. سورې فاتحه د هر مرض لپاره شفا ده او د دې نوم هم شافیه او کافیه او وافیه ده. همدارنګه په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سورې فاتحه د هر مرض لپاره شفا دی مګر پیس او مرګ. که ستاسو په کورنۍ کې څه مریضان وي یا هغو ته د پیریانو څه تکلیف رسیدلی وي کولی شي چې ستاسو په کورنۍ کې یو پوه او کاتب ډیر په اخلاص او په صداقت سره سورې فاتحه ولولي او هغه کاغذ په اوبو کې واچوي د هغه د اوبو نه سهار او ماښام تاسې هغه مریضانو ته ورکړئ. الله به شفا ورکوي. همدارنګه کولی شي چې سورة الفاتحه په هغو باندې ولولئ شف او کفې کوي الله به شفا ورکوي. هغه حدیث چې مسلم د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه روایت کړی دی هغه فرمایي
چې رب العزت فرمایي چې الحمدلله یعنی سورې فاتحه نیمه زما او نیمه زما د بنده لپاره ده. کله چې زما بنده وایي الحمدلله رب العالمین نو الله رب العزت فرمایي حمدنی عبدی، بنده زما ستاینه وکړه. کله چې بنده وایي الرحمن الرحیم نو الله رب العزت فرمایي اسنا علی عبدی، زما بنده زما ثنا وویله. او کله چې بنده وایي مالک یوم الدین نو الله رب العزت فرمایي مجدنی عبدی، زما بنده زما لویی بیان کړه. او کله چې بنده وایي ایاک نعبد و ایاک نستعین نو الله رب العزت فرمایی هذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل، دا زما او زما د بنده ترمنځ شریک دی او بنده لره هغه څه دي چې دی غواړي. اوس بنده څه غواړي؟ دا غواړي چې اهدنا الصراط المستقیم، یا الله موږ ته د سمې لار لارښوونه وکړه. صراط الذین انعمت علیهم، لار د هغه چا چې تا په هغو باندې انعام کړی چې انبیا دي، شهدا دي، صدیقین دي، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، نه لار د هغه کسانو چې تا په هغو باندې غضب کړی او نه لار د ګمراهانو چې یهود و نصارا دي. همدارنګه رسول الله وایي کله چې بنده وایي اهدنا الصراط المستقیم نو الله رب العزت فرمایي هذا لعبدی ولعبدی ما سأله، دا زما د بنده لپاره دی او ده لره هغه څه دي چې هغه یې غواړي. نو قدرمنو اوریدونکو، که غواړئ چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحتونه په خلاصو غوږونو باندې واورئ نو دا نصیحت هم واورئ چې سورة فاتحه ډیر تلاوت کوئ. الله رب العزت به مشکلات د دنیا او د آخرت درته اسانه کوي او الله رب العزت به تاسو ته د سمې لارې لارښوونه کوي، هغه لار چې هغه د انبیاو، د شهداو او د صدیقینو لار ده. 28 نصیحت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دا دی چې تاسو زما سنت ژوندي کړئ. بدعات او خرافات او هغه نوي کارونه چې په دین کې خلکو ایجاد کړي د هغو نه تاسو نفرت او کرکه وکړئ، هغه پرېږدئ، تاسو زما سنت ژوندي کړئ. هغه حدیث چې ترمذي د حضرت عمر بن عوف رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی دی، هغه فرمایي چې یو ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حضرت بلال ته وفرمیل چې ای بلاله پوشه. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل یا رسول الله په څه شي باندې پوه شم؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل خبردار، چا چې زما سنت ژوندی که نو ده ته به په هغه د عمل کوونکو په اندازه خیر ورکول کیږي او د عمل کوونکو په ثواب کې به هیڅ کم کمی نه راځي. او چا چې زما سنت مړ که او د هغه په ځای بدعت ایجاد که نو الله او د هغه رسول به د دې نه راضي نشي او هغه څوک چې په دې بدعت باندې عمل کوي د هغو ګناه به الله دې ته ورکوي او د هغو په ګناه کې به څه کمښت هم نه راځي. لکه چې رسول الله فرمایي ومن سن سنة سیئة فله وزرها و وزر من عمل بها الی یوم القیامه. نو چا چې د یو نیک کار بنسټ او اساس او تهداب کیښوده چې هغه د رسول الله په سنتو کې ثابت وي، الله به دې ته هم اجر ورکوي او د قیامت په ورځو پورې چې څوک په دې باندې عمل کوي الله به د هغو اجر هم دې ته ورکوي غیر د دې نه چې د هغو په اجر کې څه کمښت راشي. او چا چې د یو بد څیز د یو بدعت بنسټ په دین کې کیښوده چې په دین کې هغه نشته نو دې لپاره د دې وزر او ګناه ده او تر قیامت ورځې پورې چې څوک په دې باندې عمل کوي د هغو ګناه به هم الله دې بنسټ ایښودونکو ته ورکوي بغیر د دې چې د هغو په ګناهونو کې څه کمښت راشي. نو قدرمنو اوریدونکو، راشئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحتونه واورو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ژوندي کړو. هغه شی چې په دین کې بدعت دی او خلکو هغه ته د دین او د مذهب رنګ ورکړی دی د خپلو شخصي ګټو لپاره د هغو نه اجتناب وکړو، د هغو نه ځان وساتو. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل من تمسک بسنتی عند فساد امتی فله اجر 100 شهید. رواه البیهقی. رسول الله فرمایی چا چې زما د امت د فساد په وخت کې زما سنت ټینګ که نو د هغه لپاره د 100 شهیدانو اجر دی. او حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې فله اجر شهید، یعنی د هغه لپاره د یو شهید ثواب دی. نن ورځ زموږ وینو چې زموږ په ټولنه کې ځینې خرافات او بدعاتو ته د مذهب رنګ ورکړی شوی دی.
او هغه ته دیني رنګ ورکړی شوی او ځینې کسان دي چې په خپلو خرافاتو او بدعاتو باندې ټینګار هم نه کوي او په دې غریب پوه نه دی چې دا نه صحابه کړی نه رسول الله کړی نه تابعینو کړی او نه سلفو کړی د خپل شخصي ګټو لپاره دا په دې باندې ټینګ ولاړ دی. نو قدرمن اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو په ځانګړې توګه علماو راجګ شئ د بدعاتو او د خرافاتو په مقابل کې مبارزه وکړئ، پاڅون وکړئ تر څو چې دا خرافات زموږ دین نه لرې شي او د هغه په ځای د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت عملی شي. بل حدیث چې ابو داود د حضرت عرباز بن ساریه نه روایت کړی، هغه کې فرمایي چې یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته داسې مؤثره وینا واوروله چې زموږ له سترګو اوښکې روانې شوې او په زړونو کې مې ویره پیدا شوه. موږ وویلې چې ای د الله رسوله داسې معلومیږي لکه چې دا د وروستۍ وینا وي، نو ته موږ ته نور وصیتونه هم وکړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې زه تاسو ته په تقوا باندې وصیت کوم چې د الله نه وویریږئ. او دا یې هم ورته ویلې په تاسو کې چې تر ما وروسته څوک ژوندی وي هغه به ډېر اختلافات وویني. هغه وخت پر تاسو لازمه ده چې زما د سنت او زما د هدایت شوو خلفاو پیروي وکړئ او هغه په غاښونو ټینګ ونیسئ. په دین کې د نویو خبرو له پیدا کولو ډډه وکړئ ځکه هر بدعت ګمراهي ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېده نو هغه فرمایي اوصیکم بتقوی الله، زه تاسو ته وصیت کوم د الله په ویرې باندې چې تاسو په سر علانیت کې د الله نه وویریږئ. اگر که ستاسو مشر یو حبشي غلام هم وي او که په تاسو کې زما نه وروسته څوک ژوندي وي نو هغه به ډېر اختلافات وویني. نو په دې وخت کې چې تاسو اختلافات وینئ علیکم بسنتي و سنت خلفاء الراشدین المهدیین، نو په تاسو باندې لازمه ده چې زما سنت ټینګ ونیسئ او زما د خلفاء الراشدینو سنت ټینګ ونیسئ او تاسو همدارنګه ډډه وکړئ د بدعاتو او د خرافاتو نه ځکه هر بدعت ضلالت دی او هر ضلالت چې دی ګمراهي ده. نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده، د هغه وصیت او نصیحت دی موږ ته چې تاسو زما سنت ژوندي کړئ. راشئ چې شخصي ګټې پرېږدو، قرآن او حدیث ته مراجعه وکړو چې الله څه وایي، د الله رسول څه وایي. هغه بدعات چې نن ورځ په ټولنه کې رایج دي او هغو ته د دین رنګ ورکړی شوی د هغه له منځه ویسو، د هغه په ځای د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت عملی کړو. د الله نه ځان لپاره او ټولو مسلمانانو لپاره توفیق غواړم. نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. دا د لا علاج بیمارانو ته دوا ده، دغه د همت فندسته ښکلې شنه روضه ده، دغه د همت فندسته ښکلې شنه روضه ده. څه ښکلی وطن لري ښکلې مدینه ده، دغه د همت فندسته ښکلې شنه روضه ده، دغه د همت فندسته ښکلې شنه روضه ده. څه ښکلی وطن لري ښکلې مدینه ده، دغه د همت فندسته ښکلې شنه روضه ده. قدرمن اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 29 نصیحت هغه دا دی چې تاسو زهد او تقوا غوره کړئ. یعنی په خپل ژوند کې د همیش لپاره تاسو د الله رب العزت طاعت او عبادت کوئ. الله څخه به محبوب شئ او د الله رب العزت بندگانو څخه به هم محبوب شئ. ابن ماجه د حضرت ابو عباس سهل بن سعد الساعدي رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی او ویلې چې ای د الله رسوله یو داسې عمل راوښیه چې کله زه هغه وکړم نو د الله جل علا شانه او د ټولو خلکو خوښ شم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ازهد فی الدنیا یحبک الله وازهد فی ما عند الناس یحبک الناس. په دنیا کې زهد غوره کړه، الله به در سره مینه وکړي، او څه چې له خلکو سره دي په هغو کې زهد وکړه نو خلک به در سره مینه وکړي. هغه انسان چې په دنیا کې د الله رب العزت طاعت او عبادت کوي او تل لپاره د الله رب العزت اوامرو او احکامو ته غاړه ایښې وي،
نو د هغه نه به الله راضي شي، دا به د الله دوست وګرځي. نو د دې نه به وروسته الله رب العزت ملائکو ته وایي چې تاسو لاړ شئ دنیا کې خلکو ته ووایئ چې دا کس د الله خوښ دی، الله ورسره مینه کوي، نو تاسو هم ورسره مینه وکړئ. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا نصیحت کوي چې تاسو زهد او تقوا غوره کړئ. تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زهد ته وګورئ چې هغه د دنیا نه څومره بې پروا و. ترمذي د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي، هغه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پر پوزي باندې پروت و، په بوریا باندې پروت. بیا چې کله رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راپورته شه، موږ ولیدل چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بدن باندې د پوزي نښې ښکاري. نو موږ ویلې ای د الله رسوله، کاشکې موږ تا ته نرمه بستره چمتو کړې وای. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم موږ ته وفرمیل ما لی وللدنیا ما انا فی الدنیا الا کراکب استظل تحت شجرة ثم راح وترکها. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلې چې زما دنیا سره څه دي؟ په دنیا کې زما مثال داسې دی لکه یو مسافر چې د یوې ونې تر سوري لاندې کینی او بیا یې خوشې کړي ترې لاړ شي. اما له بده مرغه ځینې ورونو حتی ځینې مسلمانانو نن ورځ د خپل ژوند په دنیا کې دایمي ګڼلی او تل لپاره په تلاش د دنیا کې دی. دا ګوري نه چې دا حرامه ده او که دا حلاله ده، اصلا په دې کې تفکیک او تمیز نشته، او په دې سوچ کې نه دی چې یو ورځ به زه الله رب العزت ته درېږم، الله رب العزت به زما نه پوښتنه کوي چې دا مال تا د کم ځای نه که او په کم ځای کې دې مصرف که. نه زهد او تقوا غوره کړئ، د الله رب العزت نه ویریږئ، د خپل د دنیا ژوند داسې وګڼئ لکه یو مسافر چې د ونې سوري لاندې کینی او د هغه نه وروسته ترې روانیږي. دا ژوند ډیر محدود دی. بل حدیث چې ترمذي له حضرت عبیدالله بن محض الانصاري الخطمي رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی دی. هغه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل من اصبح منکم امنا فی اسرته معافی فی جسده عنده قوت یومه فکأنما حیضت له الدنیا بحذافیرها. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي په تاسو کې چې څوک سهار د خپل ځان زړه او کورنۍ لخوا ډاډمن وي، په بدن هم جوړ وي، د ورځې روزي هم ولري، نو ګواکې د هغه لپاره له وسایلو سره دنیا چمتو شوې ده چې سهار کله له خوبه راپاڅېد هم په امن کې، کورنۍ دې هم په امن کې وي، په ښه فضا کې ژوند کوي او یو مړۍ ډوډۍ وي چې هغه سهار او ماښام خوري. نو په دې باندې پوه شه چې دنیا له ټولو وسایلو سره تا ته جمع شوې ده. څومره وخت چې په دنیا کې تیری د هغه نیم د هغه درېیمه حصه د الله رب العزت عبادت لپاره غوره کړه، په هغه کې زهد او تقوا وکړه، الله به عزت د دنیا او د آخرت درکوي. دا خو لا پرېږده سهار چې کله موږ کار او دکانداري او مزدوري ته وځو، موږ نه د الله یاد هیر وي او همدارنګه مونځ رانه هیر وي، جمع رانه هیر وي، نو تا نه به الله رب العزت پوښتنه نه کوي، الله به دې په خپل حضور کې نه دروي. او په دې باندې هم پوه شئ هغه دکاندار چې پیسې ګټي مونځ نه کوي، هغه دکاندار چې پیسې ګټي جمع ترې پاتې کیږي، په دې پوه شي چې هغه ګټه دې لپاره حلاله نه بلکې حرامه ده. بل حدیث چې امام بیهقي له حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی دی. هغه فرمایي چې یو سړی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته راغی او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته یې وفرمیل ای د الله رسوله ما ته لنډ وصیت او نصیحت وکړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل علیک بالالیاس مما فی ایدی الناس و ایاک والطمع فانه فقر حاضر و ایاک وما یعتذر منه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل له هغه څه چې د خلکو په لاسونو کې دي ناهیله شه. د خلکو لاسونو کې چې هر شی دي طمع مه کوه چې هغه ځان ته په لاس کې ونیسي. او په ادامه د حدیث کې فرمایي و ایاک و تم، ځان له تمې نه وساته، ځکه چې هغه حاضر فقر دی. څوک چې تمه کوونکی وي تامې وي هغه حاضر فقیر دی. او داسې کار مه کوه چې بیا یې د عذر غوښتنه کوي.
نو زموږ مسلمان رور او خور باید په زړه کې استغنا ولري، قلبي مستغني وي. که په لاس کې څه شی لرې که نه لرې خو تامې مه اوسه او داسې کار مه کوه چې سبا دې ته اړ شي چې د هغه سړي نه ته بښنه وغواړي، نو عزت د دنیا او آخرت به ستا په لاسونو کې وي. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زما په دواړو اوږو باندې لاس کیښوده او دا یې راته ویلې کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل، په دنیا کې داسې اوسه لکه مسافر او یا لاروی. ابن عمر به ویل کله چې ماښام شي سهار ته نظر مه کوه او کله چې در باندې سهار شي نو ماښام ته مه ګوره، د خپلې روغتیا پر وخت د ناروغي او ژوند کې د مرګ لپاره کار وکړه. تل لپاره انسان کوشش وکړي چې په دې محدود ژوند کې د خپل رب د خپل نه راضي کړي. که څه وخت دا دنیا ته ورکوي، څه وخت خو دې د خپل زهد او تقوا او د الله رب العزت عبادت لپاره هم ځانګړی کړي. دنیا الله څخه هیڅ ارزښت نه لري، دنیا د الله رسول څخه هیڅ ارزښت نه لري. نو دنیا ته تلاش مه کوئ چې شپه او ورځ په کسب د دنیا کې مشغوله یو، د حلالو د حرامو کوم تفکیک او تمیز هم نه وي. الله رانه هیر وي، قبر رانه هیر وي، جنت رانه هیر وي، جهنم رانه هیر وي او دا رانه هیر وي چې الله به یو ورځ موږ په خپل مخ کې دروي او زموږ سره به حساب کوي. بل حدیث چې امام مسلم له حضرت جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې یوه ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په بازار کې تیریدل او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره ښي طرف او چپ طرف ته صحابه کرام روان ول. په همدې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو ځای تیریده چې هلته یو مړ سیرلی پروت و او د هغه سیرلي دواړه غوږونه ډیر کوچني کوچني ول. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه سیرلی د غوږو ونیو راپورته کړ. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د دې نه وروسته د صحابه کرامو نه پوښتنه وکړه په تاسو کې څوک غواړي چې دا په 1 درهم واخلي؟ ټولو صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ویلي چې هیڅوک نه غواړي چې دا په 1 درهم باندې واخلي او په دې به موږ څه وکړو؟ بیا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل آیا څوک مفت دا غواړي؟ ټولو ویلې قسم په الله که ژوندی هم وی نو دا عیبي و، غوږونه یې واړه ول. نو اوس خو مړ دی، موږ به دا څنګه مفته واخلو؟ په دې سره رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل قسم په الله چې د الله په نزد دنیا تر دې هم سپکه ده لکه څرنګه چې تاسو ته دا سیرلی قیمت نه لري. الله رب العزت که دا دنیا د دې هم سپکه ده. نو په دنیا کې ځان مو مشغولوئ چې د دنیا په کسب کې راګیر شئ الله درنه هیر شي، د دنیا په کسب کې راګیر شئ د الله د اوامرو د احکامو نه باغي شئ، ژوندم په منکراتو فجایو کې تیر شي. نه، الله ته متوجه شئ، په دنیا کې زهد غوره کړئ، تقوا غوره کړئ تر څو چې الله رب العزت زموږ نه راضي شي. نو قدرمنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، که غواړئ چې ژوندم په دنیا او په آخرت کې ښایسته وي، راشئ په خلاصو غوږونو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونه واورئ. امید دی چې عزت د دنیا او آخرت به ستاسو په برخه وي. نو قدرمنو اوریدونکو دا زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. دغه دایمت فندستا خپل شناره زاده واوره ای عدل اوس بس نور دعا کوا هلته چې مقیم شمو دغه تسلا کوا هلته چې مقیم شمو دغه تسلا کوا دا د صاحب حق عدل د زړونو تمنا ده دغه دایمت فندستا خپل شناره زاده دغه دایمت فندستا خپل شناره زاده څه ښکلی وطن لري ښکلې مدینه ده دغه دایمت فندستا خپل شناره زاده دغه دایمت فندستا